چې زما ورور وژلی دی هغه زه د همدغه لایو ویډیو د لارې بخښم، ځکه یو انسان را ولاړ سو بل انسان یې ووژي، یو افغان را ولاړ سو بل افغان یې ووژي. که چیرې په هره خوا کې یو انسان وژل کیږي، دا ځایه د افغانستان دکه د یو خارجي هیواد، لطفاً دوی دې د خپل ګریوان سره قضاوت وکړي. که د افغانستان بې عزتي نه وه، د بل هیواد بې عزتي وه، نو بیا دې مهرباني وکړي، دوی دې جنګ وکړي. کاروان صلح هلمند با ستاب دهنده خواست صلح جویانه افغان ها، این کاروان توقف نخواهد کرد.